لوګر چې یو کرنیز ولایت ده او 80 سلنه وګړي په کرنه او مالدارۍ مصروف دي او له دې برخې خپلې اقتصادي ستونزې حل کوي. خو د لوګر بڼوال له یوې خوا که څه هم د مڼو حاصلات ته خوښ دي، خو له بله اړخه بیا د مناسب بازار نشتون خبره کوي. حاصلات خوب به اندازه وصف قدرت که تا ما زحمت کشیدیم تکلیف کشیدیم خواهد، اما که حاصلات باشه که فروش نشه چی کنی؟ 2 نفر 3 نفر دمی اول هستیم از سر سال تا آخر تیر مرزمت هم میکشیم، تکلیف هم میکشیم. خودتان میبینید که سه و مال ما کلش رسیدگی سوال بازارش نیست، بازار خارجی نداره. غرض یو شمیر بزګران او سوداګر د کرنیزو توکو د ساتلو په موخه د معیاري سړکونو د جوړولو غوښتونکي دي او وايي که چیرته سړی خونې ولرو نو موږ کولی شو خپل حاصلات په مناسب وخت کې وپلورو. موږ د اسلامي امارت نه غوښتنه ده چې د دغو زمیندارانو لپاره سړې خونې جوړې کړي، هغه سړې خونې چې هغه معیاري وي. تر هغو پورې تجاران خپل مالونه په دې کې ولګوي او په هغه وخت د بازار سره عرضه کړي او خلک ګټې ترې واخلي او زمیندار هم یې څه لاسته راوړنه ولري. نو فعلا د موږ د لوګر مڼې چې دي حاصلات یې زښته ډېر دي، نو د فروشات جای صحیح نشته، ټول د سړک په سر په خلطو کې دوی مڼې خرڅوي. نو له حکومت نه غوښتنه دا ده چې صحیح مکان او صحیح جای او سټورونه ورته جوړ شي. سرخانې د لوګر ولایت د کرنې اوبو لګولو او مالدارۍ ریاست مسؤلین وايي په روان کال کې د مرکز په ګډون ټولو ولسوالیو کې 300 هکتار ځمکه باندې د مڼو باغونه کرل شوي او د تیر کال په پرتله په حاصلاتو کې هم د پام وړ زیاتوالی راغلی او زیاتوي چې د بزګرانو ستونزو حل په موخه د دوی هڅې روانې دي چې په راتلونکي وخت کې به ګڼې اسانتیاوې ورته رامنځته کړي. در سال جاری البته ساحه باغداری ما افزایش یافته از 1119 هکتار به 1426 هکتار که تقریبا در حدود 300 هکتار زمین تازه باغات احداث شده در سال البته در سال جاری. وقتی که عرضه اضافه میشه تقاضا کم شود، مارکت یک ذره ضعیف میشه، بنابراین تقاضای ما است که تا برای ناصرخانه ها ساخته شود و ما برای یک موسم بعدی اونا را نگهداری کنیم. د یادولو وړ ده چې په لوګر ولایت کې د تیر کال په پرتله روان کال کې د کرنیزو توکو حاصلاتو کې زیاتوالی لیدل کیږي او د کرنې اوبو لګولو او مالدارۍ ریاست مسؤلینو هڅې هم د کرنې عصري کېدو په برخه کې دوام لري.